سلام دلمار او طول نیوز خبرونه تا په خیر راغلی. نن شنبه د 1329 هجری لمریز کال د تلې یا د میزان د میاشتې 14مه چې د 2014 میلادي کال د اکتوبر له 15مې سره برابرېږي. په سر کې هم د مهمو خبرونو سر ټکی د ولسمشرۍ ټاکنو لپاره د 15 تنو نورو کاندیدانو نوملیکنه د هرات د امنیتي خبرو اترو د نړیوالې غونډې د کار پایل په هیواد کې د ښوونکي د ورځې لمانځل د امریکا په حکومت د ایران د مذهبي مشر نیوکه او د پروان د سنجدرې د صنعتي پارک د بیخبنایي کارونو پایل. اوس هم د خبرنو تفصیل. نن د ولسمشرۍ راتلونکو ټاکنو ته د نوملیکنې لپاره 15 تنه د ټاکنو خپلواک کمیسیون ته ورغلل. د ملي دفاع پخوانی وزیر عبدالرحیم وردګ، د ګلبدین حکمتیار په مشرۍ د اسلامي حزب غړی قطبالدین هلال، حشمت غنی احمدزی، د ولسي جرګې پخوانی غړی سید اسحاق ګیلانی او د لاقا کهدامنی له هغو کسانو څخه دي چې نن یې ځانونه د ولسمشرۍ راتلونکو ټاکنو ته کاندید کړل. ټول دغه اټکلیز کاندیدان په هیواد کې سوله او ثبات، د قانون ټینګښت او د بشري حقونو ټینګښت، په ځانګړي ډول د میرمنو حقونه د خپلو پروګرامونو په سر کې ګڼي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون نن د 15 احتمالي کاندیدانو په نوم لیکنې سره ځان ته بله څېره غوره کړې وه. د ولسمشرۍ ټاکنو د کاندیدانو د نوم لیکنې بهیر نن له نورو ورځو توپیر درلود، ځکه په دې ورځو کې په یو ځل 15 کسانو د ولسمشرۍ ټاکنو لپاره خپل نومونه ثبت کړل. د ملي دفاع پخواني وزیر عبدالرحیم وردګ له خپلو دوو مرستیالانو عبدالاحد افضلي، د ولسي جرګې پخوانی غړی د لومړي مرستیال او د ولسي جرګې بل غړی سید حسین انوري د دوهم مرستیال په توګه د ټاکنو په خپلواک کمیسیون کې د ښاغلي وردګ مرستیالانو په توګه ثبت شو. ښاغلی وردګ په هیواد کې د سولې راوستل، د بشري حقونو په ځانګړې توګه د ښځو حقونو ټینګښت د خپلو پروګرامونو له لومړیتوبونو څخه بولي. د ګلبدین حکمتیار په مشرۍ د حزب اسلامي غړی قطبالدین هلال بل احتمالي کاندید و چې د راتلونکو ولسمشرۍ ټاکنو لپاره یې ځان کاندید کړ. د ښاغلي هلال لومړی مرستیال عنایت الله عنایت او محمد علي نبیزاده ټاکل شوي دي. ښاغلی هلال وایي چې نوموړی یو خپلواک کاندید او د حزب اسلامي لخوا په ټاکنو کې د کاندید په توګه نه دی معرف شوی. حشمت غنی احمدزی چې د اشرف غنی احمدزی ورور دی، هم د ولسمشرۍ ټاکنو لپاره احتمالي کاندید دی او د ټاکنو په خپلواک کمیسیون کې خپل نوم ثبت کړ. د ښاغلي غنی لومړی مرستیال عبدالله برومند او عابد نظري د دوهم مرستیال په توګه دي. ښاغلی حشمت غنی احمدزی وایي چې له اداري فساد سره مبارزه د نوموړي د پروګرامونو په سر کې ځای لري. په همدې حال کې د ولسي جرګې پخوانی غړی سید اسحاق ګیلانی له خپلو دوو مرستیالانو سره، هر یو زکریا نورزی لومړی مرستیال او سیما اسمتی دوهمه مرستیاله، د ټاکنو په خپلواک کمیسیون کې ثبت شوه. په پای کې ګل آقا کهدامنی هم د نن ورځې په لړ کې له خپلو دوو مرستیالانو سره د ټاکنو په خپلواک کمیسیون کې د راتلونکو ولسمشرۍ ټاکنو لپاره نوملیکنه وکړه. د نوموړي لومړی مرستیال زلمی همراز او دوهمه مرستیاله تورپیکۍ عزیز ده. که چیرې د کابل او واشنگټن ترمنځ امنیتي هوکړه لیک لاسلیک نشي، د هیواد راتلونکی امنیت به له ګواښونو سره مخامخ شي.
د ولسمشرۍ یو شمېر احتمالي کاندیدان وایي چې ولسمشر باید امنیتي هوکړه لیک لاسلیک کړي او که چیرې د تړون له کومې مادې سره ستونزه لري باید هغه له ولسي جرګې سره شریک کړي. د ولسمشرۍ دغه اټکلیز کاندیدان له امریکا څخه غواړي که چیرې ولسمشر کرزی دغه هوکړه لیک لاسلیک نه کړي راتلونکی حکومت به هغه لاسلیک کړي. د امنیتي تړونو لاسلیک کېدل په واقعیت کې له 2013 میلادي کال وروسته کلونو کې د افغانستان اندېښنو ته ځواب دی، خو د دغه هوکړه لیک په اړه تر اوسه هیڅ جدي اقدام نه دی شوی. این توافقنامه به مفاد مردم افغانستان است و در برگیرنده منافع ملی افغانستان. ما به یک دوست قدرتمند ضرورت داریم، ورنه باز هم دسترازی های همسایه های ما خواهد باشه و ما را به مشکلات بسیار روبرو خواهد ساخت. په همدې حال کې د پلازمینې یو شمېر اوسیدونکي د دغه هوکړه لیک پر مهم والی ټینګار کوي. دغه کومه مایده چې امضا کیږي او رئیس جمهور ورسره امضا کوي، نو که چیرته په دې کې هغه راسي ده دغه سره دغه امنیتي بحران ښه سي او امنیت راسي او ملک خلک وکولی سي په آزاد ډول وګرځېږي او د بې امنیتي څه هغه احساس نه کړي ډار احساس نه کړي نو ښه ده. توافقنامه امنیتي که بین افغانستان او امریکا اگه به امضا برسه بهتر خواهد بود از اینکه اردوی افغانستان فعلا و حالت نیستن که سر خود اطمینان داشته باشند که ما میتونیم افغانستان و طرف صلح سوق بدیم. زمامدار افغانستان باید در جهت از اینکه منافع ملی ضمانت کنه توافقنامه هر چه زودتر باید ایره به امضا برسن. ټاکل شوی د 2013 میلادي کال تر پایه په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو ماموریت پای ته ورسېږي. په همدې حال کې د طالبانو په نویو خبرو کې چې له یوې انګلیسي ورځپاڼې سره یې کړي ویلي چې له 2013 میلادي کال وروسته به افغانستان د هغوی تر ولکې لاندې راشي. د دغه ډلې یو چارواکي ویلي چې هغوی چمتو دي چې له افغانستان د بهرنیو ځواکونو له وتو وروسته دا هېواد تر خپلې ولکې لاندې راولي. د هرات د امنیتي خبرو اترو نړیواله غونډه نن له غرمې مخکې په یاد ولایت کې جوړه شوه. په دغه غونډه کې د نړۍ د څه د پاسه دیرشو هیوادونو استازي راټول شوي دي او د افغانستان او سیمې امنیتي حالات تر څیړنې لاندې ونیول. د ملي امنیت سلاکار چې د دغې غونډې پیلوونکی و وی ویل چې د افغانستان ځینې ګاونډي هیوادونه هڅې کوي له ترهګرو څخه په ملاتړ سره افغانستان تر خپلې ولکې لاندې راولي. د هرات ولایت په اختیار الدین کلا کې د نړۍ د دیرشو هیوادونو استازي سره راغونډ شوي دي او د ترهګرۍ په وړاندې د مبارزې او سیمه ییزو همکاریو په اړه بحث او خبرې کوي. دا غونډه به دوه ورځې روانه وي. د هیواد ملي امنیت سلاکار چې د دغه غونډې لومړی ویناوال و ټینګار کوي چې یو شمېر ګاونډي هیوادونه له ترهګرۍ څخه په ملاتړ هڅه کوي افغانستان تر خپلې ولکې لاندې راولي. شبکهای تروریستی همبستگی فراگیر دارند، هماهنگی دارند و بین‌المللی عمل می‌کنند. دولت‌های با ناسیونالیست و تروریست‌های با اینترناسیونالیست هستند و حتی در برخی موارد از حمایت سخاوتمندانه نظامیان برخی از کشورها که افکارشان در دهه هفتاد قرن بیستم در جا زده است برخوردار می‌شوند و ما با یکدیگر د ملي امنیت سلاکار طالبان او ټولې ډلې چې په افغانستان کې جګړه کوي ترهګرې بولي او د دغه غونډې له سیاسي استازو غواړي چې له پولې اخوا د ترهګرو د امنو پټنځایونو په اړه په روښانه توګه خبرې وکړي. تروریسم و حاصل جریان و وحشتناک بین المللی است که همین ما را تهدید خب افغانستان که د ملګرو ملتونو سازمان د استازي مرستیال ټینګار کوي چې په افغانستان کې د سولې راتک د افغانانو په لاس کې دی. باید د سولې د خبرو مشري هم د افغانانو په واک کې وي. سوله د افغانانو یوازینی هیله ده او دا هماغه څه دي چې ملګري ملتونه یې غواړي. موږ په دې باور یو چې د سولې د خبرو مشري باید د افغانانو په واک کې وي. په همدې حال کې د ستراتیژیکو مطالعاتو انسټیټیوټ رئیس وایي چې دا اداره هڅه کوي تر څو د داشان غونډو په جوړولو سره د هیوادونو ترمنځ د سیمه ییزو امنیتي همکاري او د امنیتي ستونزو هوارۍ لپاره لاره هواره کړي. ما میخواهیم از هرات یک پروسه منطقه ای دوامدار شروع کنیم که هدف اصلی این پروسه منطقه ای دوامدار این هست که به صورت منظم ما اعتماد سازی بین افغانستان و کشورهای منطقه تشویق و تقویت کنیم و در جریان اعتماد سازی متقابل ما راه حل‌های مشترک برای مشکلات مشترک خود پیدا کنیم.
ټاکل شوې ده. په دې غونډه کې د یکشن به ورځ د امریکا متحده ایالاتونو، ایران او افغانستان ترمنځ درې اړخیزې خبرې هم وشي. په ایران کې د نوي حکومت په رامنځته کېدو سره او نړیوال ټولنې ته د دغه هیواد لخوا د شین څراغ په ښودلو اوس هیلې څرګندېږي چې د ایران، افغانستان او امریکا ترمنځ د ګډې همکارۍ لاره وره شي. ولسی جرګې د ملي دفاع، کورنیو چارو وزیران او د ملي امنیت سرپرست د ځواب ویلو لپاره ولسی جرګې ته راوغوښتل. د ولسی جرګې یو شمېر غړي په هېواد کې د نامنیو له زیاتوالي په نیوکې سره وایي چې امنیتي چارواکي د ټاکنو د امنیت د ټینګښت لپاره باید په جدي ډول کار وکړي. دغه استازي ټینګار کوي چې شپني عملیات د دولت د وسلوالو مخالفینو په لمنځه وړلو کې ډېرې بریاوې درلودې او باید دغه عملیات له سره پیل شي. د ملي دفاع او کورنیو چارو وزیران او د ملي امنیت عمومي رئیس په هیواد کې د نامنیو د زیاتوالي او د وسلوالو مخالفانو د فعالیتونو د پراخېدو له امله ولسی جرګې ته ورغوښتل شوي وو. د ولسی جرګې یو شمېر غړي وایي که چیرې د هیواد امنیتي اوضاع همداراز پر مخ ولاړه شي، نو ولسمشریزې ټاکنې به له زیاتو ستونزو سره مخامخ وي. تامین امنیت انتخابات که یک موضوع خیلی مهم تشکیل میده، امیدوار هستم که مسئولین امنیتی مسئولانه و منصفانه برخورد بکنند. عدم هماهنگی بین تمام نیروهای پلیس، پلیس سرحدی، پلیس ملی و پلیس نظم عام بین خود هماهنگی ندارند. این یک مشکل بسیار جدی است. اگر اینا بین خود هماهنگی داشته باشند، میتواند تامین امنیت مؤثر تمام شود. د اوس موږ څو ولسوالۍ د هلمند او څو ولسوالۍ د کندهار، یعنی د سکوت په حالات کې دي. زه نه پوهیږم چې دا کوم علت دی چې ورځ تر بلې مشکلات ډیریږي. که څه هم چې د ولسی جرګې نصاب بشپړ نه و، د ولسی جرګې د کورنیو دندو د اصولو له مخې د غونډې د سری نه کولو په اړه د لسو استازو د غوښتنې په پام کې نه نیولو سره د ولسی جرګې دا غونډه سری اعلان کړه، چې دغه کار د خبریالانو غبرګون راوپارو او د ولسی جرګې پر وړاندې اعتراض وکړ. مطبوعات قطع شوه، بس جواب شما دقیق تر بگوین. نن د ولسی جرګې رئیس په داسې حال کې چې په جرګه کې نصاب موجود نه و، د جرګې د سری کېدو اعلان وکړ. د افغانستان د پارلماني خبريالانو کمیټه د ولسی جرګې د اداري پلاوي او نورو غړو نه دا جدي غوښتنه کوي چې دغسې قانون ماتونو ته نور د پای ټکی کیږدي. که چیرته دا کار وکړي، وروسته د دې نه د افغانستان د پارلماني خبريالانو کمیټه د ولسی جرګې غونډې د پوښښ لاندې نه راولي. دا خبریالان خبرداری ورکوي که چیرې د خبریالانو قانوني غوښتنو ته جدي پاملرنه ونه شي او د ولسی جرګې د کورنیو دندو د اصولو په خلاف په عمومي غونډو کې پریکړه وشي، هغوی به د ولسی جرګې غونډه تحریم کړي. بهرنۍ خبرونه ته خراغلاست. د ایران مذهبي مشر د امریکا متحده ایالاتونو حکومت بې باوره او ژمنه ماتوونکې ګڼي. آیت الله علي خامنهای د ایران اټومي مسئلې ته په اشارې سره وایي چې نوموړی د امریکایانو په وړاندې بدبینه دی او په هغوی باور نشي کولی. هغه زیاتوي چې د ایران د اټومي مسئلې د سوله ییزې آورۍ د موندلو لپاره د دغه هیواد د حکومت له هڅو ملاتړ کوي. د ایران مذهبي مشر چې د شنبې په ورځ په تهران کې خبرې کولې، یو ځل بیا د دغه هیواد له دښمنانو سره پر مقابلې ټینګار وکړ. آیت الله خامنهای خبرداری ورکوي چې ایران به د دښمنانو هر ډول شیطاني کړنې ته غاښ ماتوونکی ځواب ورکړي. که څه هم د ایران مذهبي مشر د ملګرو ملتونو په 18مه عمومي غونډه کې د ایران د ولسمشر له ګډون څخه ملاتړ کوي، خو له بارک اوباما سره د حسن روحاني پر ټلیفوني اړیکې سخت نیوکه کوي. اخوا د تهران د جمعې د لمانځه امام له نړیوالې ټولنې غواړي چې پر ایران لګېدلې بندیزونه له منځه یوسي. ملت اروپا، ملت امریکا از این تحریم کمتر از ما ضربه ندیدند. ملت های منطقه همه ضربه دیدند. دغه څرګندونې په داسې حال کې کېږي چې د امریکا متحدو ایالتونو د بهرنیو چارو وزارت په دې وروستیو کې په ډاګه کړې ده چې دغه هیواد اټومي وسلو ته د ایران د لاسرسي په مخنیوي کې ژمن دی. دغه وزارت وایي چې د امریکا متحده ایالتونه په نږدې راتلونکي کې تمه لري څو د ایران نوی حکومت د خپل اټومي پروګرام په تړاو خپلې کړې خبرې په شفافه توګه پلې کړي. له دې ټولو اختلافونو سره سره ټاکل شوې ده چې د ایران او د 15 جمعه یو ډله د ایران د اټومي فعالیتونو په تړاو د روانې میلادي میاشتې په 15مه نیټه په ژنیف ښار کې د خبرو میز ته سره کښېني. خو څرګندنه ده چې دا خبرې به د ایران د اټومي پروګرام د مسالې له اواري سره څه مرسته وکړي.
د عراق په بیلابیلو برخو کې په یو لړ چاودنو او ځانمرګو بریدونو کې د دغه هیواد د درېو تنو امنیتي ځواکونو په ګډون اووه تنه ووژل شول. د عراق امنیتي چارواکي وایي چې دغه پیښې نن په انبار او صلاح الدین صوبو کې شوي. تا هم اقتصادي خبرونه. په پروان ولایت کې د سنجددرې صنعتي پارک بیخبنایي کارونه پیل شول. له پانګونو څخه د ملاتړ ادارې چارواکي وایي د بیخبناو له جوړولو سره سم په دغه پارک کې کارخانه لرونکو ته د ځمکې د ویش بهیر هم پیل کیږي او هغوی هڅې کوي د مخکښو پانګوالو په پیژندلو سره هغوی ته ځمکې ورکړي. اخوا د پروان ولایت چارواکي د دغه پارک له جوړولو څخه په خوشحالۍ سره وایي حکومت باید په دغه سیمه کې د خلکو د استملاک شوو ځمکو ستونزه هم هواره کړي. د پروان ولایت د سنجد درې صنعتي پارک د 630 متر مربع ځمکې پر سر جوړیږي. دا پارک د حکومت د څلورو کلونو وړاندې پروګرام څخه دی چې زیاتو پانګوالو د دغه پارک جوړېدو ته سترګې ګنډلې دي. اوس د پانګونې د ملاتړ ادارې لخوا د دغه پارک د بیخ بنسټونو د کار په پیلېدو سره د دغه ادارې چارواکي وایي چې په دغه پارک کې به د ځمکو ویش هم پیل شي. کوشش مو همی است که پارکای صنعتی جدید در هر گوشه افغانستان ایجاد شد، چون ما در 12 سال اخیر مشکل جدی که داشتیم و مانع رشد صنعت افغانستان بود. ما نتوانستیم که در 12 سال اخیر ما صنعت او قدری که لازم بود قدر رشد بدیم. یو فابریکه با افغانستان که جوری که یو فابریکه که داشت پا پاکستان و پا ایران که کمزور شی بند شی که چیر تا زما یو زوان دا پارا پا دیزه که کار پیدا کیگی تاسو پوشی چی دا دی استعداد او توانمندی پا خپل ملک دا خپل ملک دا عبادی پا خاطر بانی مصرفیگی. بلخوا دا پروان ولایت چارواکی لحکومت سخا غواری ترسو دا خلکو دا زمکو دا استملاک چار تا هم پاملر نوکلی. ار دو کار شروع میکنیم، هم پارکار توضیح میکنیم، تجاره ملی بیا کار شروع بکنند، پیسه استملاک دا می وقت دادا میریم بر مردم و زیربینا را در سه سال پیسه از زیر یک سال دو سال در سه سال هم ما کار میکنیم، هم کسایی که سرمایه گذاری میکنه مشترکان این کار میکنیم. الکی چی اوس محل د فابریکو لپاره د ځمکو کمواله د پانګونې په وړاندې ستره ستونزه بلکې او د پروان ولایت د یو شمېر اوسیدونکو په باور د جوسونو جوړولو روب او د میوو پروسس په برخه کې په دغه ولایت کې زیات فرصتونه شته. که چیرې دغه چارې ته پاملرنه وشي نو په دې ولایت کې به د زیاتې پانګونې زمینه برابره شي. د افغانستان پاکستان د سوداګرۍ او صنایعو په ګډه غونډه کې د دواړو هیوادونو استازو د سوداګرۍ او ترانزیټي ستونزو په اړه خبرې وکړې. د افغانستان د سوداګرۍ او صنایعو خونی مرستیال وایي چې په دغو خبرو اترو کې د افغانستان او پاکستان ترمنځ ځینې سوداګرۍ او ترانزیټي ستونزې تر یو بریده هوارې شوې دي. د هغه په وینا په دغه غونډه کې په نږدې راتلونکي کې د اپتیکا غونډې په ترسره کېدو هم ټینګار وشو. او دا هم د کابل د نن ورځې په بازار کې د افغانۍ په وړاندې د بهرنیو اثارو بیه. یو امریکایي ډالر و 500 افغانۍ او 40 پیسې، یو ایرو شپږ اویا افغانۍ او 90 پیسې، د اماراتو یو درهم 15 افغانۍ او 50 پیسې، زر هندۍ روپۍ 940 افغانۍ، زر ایرانی تومانه 19 افغانۍ او 10 پیسې او زر پاکستانی روپۍ 1530 افغانۍ بدلېدي. ورزشي خبرونو ته خراغ لاست. د افغانستان د ځوانانو د فوټبال ملي لوبډلې د ځوانانو د فوټبال نړیوال جام سیالیو ته د ورتګ لوبې په ماتې سره پیل کړې. د هیواد ملي لوبډلې په خپلې لومړۍ لوبه او په ډله ییز پړاو کې د مالدیف په وړاندې لوبه وکړه چې 1-0 په پایلې سره یې ماتې ومنله. د هیواد د ځوانانو فوټبال ملي لوبډلې په خپلې دوهمه لوبه کې د یمن په وړاندې د لوبې ډګر ته ورځي. په دې سیالیو کې افغانستان په بي ډله کې له مالدیف، یمن، اردن او متحده عربي امارات سره لوبه کوي. دا سیالۍ د 43 هیوادونو استازو په ګډون په اردن کې پیل شوې دي چې په پای کې به درې غوره لوبډلې د 2014 میلادي کال د ځوانانو د فوټبال نړیوال جام سیالیو ته لار پیدا کړي.
د سری میاشتې د پینګ پانګ لوبډله د کابل ښار د پینګ پانګ سیالیو اتلولي ترلاسه کړه. د درې ورزشي پینګ پانګ لوبډلې دوهم مقام او د امریکایي پوهنتون لوبډلې درې ملکه ترلاسه کړه. بلخوا د نجونو په برخه کې بیا هم د سری میاشتې لوبډلې اتلولي وګټله. له معللونو د ملاتړ ټولنې لوبډلې دوهم او آریا ټیم درې مقام خپل کړ. دا سیالۍ د سری میاشتې د اونۍ د لمانځلو په موخه پیل شوې وې چې نن پای ته ورسېدې. په دغه سیالیو کې شلو نجونو او له سلو زیاتو هلکانو برخه اخیستې وه. اوس هم پاملرنه وکړئ د هېواد د یو شمېر لویو ښارونو د هوا د حالاتو وړاندوینې ته. سبا په کابل کې آسمان شین وي، د تودوخې لوړه درجه 10، ټیټه 14. په مزار شریف کې به آسمان شین وي، د تودوخې لوړه درجه 10، ټیټه 14. په کندهار کې به آسمان شین وي، د تودوخې لوړه درجه 14، ټیټه 15. په جلال آباد کې به آسمان شین وي، د تودوخې لوړه درجه 10، ټیټه 15. او په هرات کې به آسمان شین وي، د تودوخې لوړه درجه 15، ټیټه 15. درنو لیدونکو، په همدې سره زموږ د دې ساعت خبرونه پای ته ورسېدل. له پاملرنې مو مننه کومه. خوش به ولرئ.